السلام علیکم مینوالو دا دا کوم علاقہ دا اشرف آباد دی جی اشرف آباد دی آتا ستو د اٹھونو پته لګی لته چا څو څو واغس دا دغه لاوت سنج کم نه دغه دا باسته 218 دی 218 دا باسته اسرائیل چې کم نه دغه یو کم یو کم نه وی دا غری ها او پی ٹی آی پی ٹی آی غوا پوزیشن مند تشونو کو ولی ولا بس کسان هغه کسر رزلټ راوي سو غشونو لکه نشتا او نور څومره نور د چا دی نېشنل 14 دی نېشنل 14 دی او ملاسب څوک دی ملاسب عباس پسې دی لکه اول نمبر عباس دی تاسو دلته عباس په ټاپ دی اوس